اسلام علیکم ګرانو کتونکو، دلته موږ بنو منډانو پارک ته راغلو. د بنو منډانو پارک چې دلته موږ سره چې کسان لږه چې کمپلین و رای وستلو، ویله چې دلته کوم سرکاري جی باندې چې دلته پارکینګ پیسې اخلي. دا تاسو پارکینګ مخ ته بینر کتلای سو، په د مخامخ کوټې باندې منډان پارک پارکینګ لیکلای ده. په دا وایي ځان ته ځای ده، لکه په دغه باندې باندې دا تاسو بینر وینو پارکینګ والا. نمولا سره دلته موجود کاس ولاړ ده چې دوی بچو وایي اسلام علیکم جی. وعلیکم السلام. دغه پارک والی سره تاسو چې وایي جی؟ پارک والی سره دا 2005 اکرم خان 2003 نه وزیر اعلی جوړ شوی د شوی ځمکه چې کوم ټکې در جوړه دو هغه ریاض خان نه میږي او ریاض خان قبضه پې کړی دو د سیوری سکیم شه جوړ کړای دی چې کومه د سیوری لاند ځکه دو او باقی هغه د سپورټس والا 45 کرنه ځکه چې دو هغه خپل ذاتي جایداد ته ورګاډه کړی دو. بل دلته غریبان خلک ګاډي دراوي چې 15 دایزنه وخولي نه ټکا کړی او د موټر سایکل ټرینینه جوړ کړی دی او د میز ولا باندې بسی ولا دی به هغه رړولې د سپورټس اسپورټس مزکه خپل ذاتی جایداد ته ګاډه کړی دو. میز دا وزیر اعلی تا پرایم منیسټر تا ډی سی تا دا اپیل دا چې په دا غور وکړو او دا کنټین چې کوم ټایم نه دا ګراوند جوړ شوی دی دا خپل خوری تا ور دی او په لکه په کرونا لري پهی همدن وخولي او دغه دی قبضه دار دی او دا قبضه دی ماته شي او دغه دا اختصاب ورته وشي چې دا غیر قانوني ځایه باندې ځایونه جوړ کړی دي. روشي چې میډیا ته زه وښایم چې ځای په ځای مو ودروم اول روډ شه ځنګلی او کیسه چې روډ شه ځنګلی لاګېدلې چې روډ یې بند کړی وي. دلته دا موږ سره د علاقې مشر ولاړ ده، خبرې کوي. تاسو ته وایي چې دلته پارک چې کوم دو قبضه مطلب دا ده یو ګروپ جوړ کړی ده قبضه مافیا پوزیشن باندې دو چې کوم دي دا قبضې اخیستي دي. 22 تاریخ نه لګیا 22 نه د یو کباډي جوړای چا نه د سیاسي فائدہ او خولي عوام ته دوکا ورکول دي د ګراوند په دیواله او چې د ملا جانډې لاګېدلې دي. کازه درویغ میډیا دا مخ ته میډیا بالکل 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 اچھا دا سرکاري زوی دا او دا د سیورج پلانټ مزکه دا سیورج پلانټ مزکه دا مخامخ دا هغه ورګاډا کړی دو کباډ سټیډیم تا او کباډ سټیډیم دا کا وغوستې دو اخس نه پارکینا چه دی ا بالکل اخس نه پارکینا تا وغوستې دو ګرامي پرایم منیسټر تا درخواست لاړلای دی او دغه چې شادي دی نه بل سر تا غ سر تا سیورج پلانټ ول تلابونه دی وای دا سیورج پلانټ تلابونه دی ها تلابونه دی دا اچھا دا سیولج پلانٹ تلابون اصل مکمل او دا دو قبضہ کړی دی دا قبضہ چا خست دی دی زینا دا دی سیولج پلانٹ ول دی زینا ها جای وشاوا سیولج پلانٹ دا قبضہ کړای دا غا و یا یې هم پارک ته ګډ کړای دا سیولینګ پلان چې کوم دی دا تاسو ډرینګ په مخه سړی یې باندې وینو کباډي ګراوند ته ګډ کړو کباډي ګراوند ځکه اور خپل ځدی جایدات ته ګډا کړی چې هغه موم ځکه د موبایل یې اړولې د باندې باسي چې د انګریزانو وخت نه منځي را دو هغه کباډي ګراوند تر ګډا کړی سابو ته دا کباډي ګراوند ولو راشي قبضه خپل مونږ دا ولر ډنګایزو ول چر جوړم د مو پرایم منیسټر ته درخواست ای چیف منیسټر ته مې دا ډی سی صاحب ته مې دا چې په دا د اکشن وخلی او د غریب خلک نه دا ټیکس نه وخلی دا یو سول کا یو مینات کا د عوام د نمائنده په مونږ نه نوی وخست دا غریب خلک چې دا ګاډي روالي او دینا دو ټیک سخلی ها پیندل اس خپل اس میاز دن واغه روټ تو سو کو ته می ډی ایجی صاحب ته درخواست ور کډای مخشه ته چکډای بیا لگاولای د پروډ یک قبضه کړی زنده باد. نو ګرانو کتون کو دو کمپلین دا خبره ولې چتا سو ته یو کړل او دا سرکاري لا کې دی باندې چې کوم دا پارکینګ پیسې اخلي او مطلب دا چې دا غسی اغلا کې دی. ډیر مننه ډیر مهرباني و سلام.